تازه طالبانو په خوست کې له خلکو سره څه کړي او د ملي بیرغ په غبرګون کې خلک څنګه شکنجه کړي کولی شي په دې ویډیو کې وګورئ. له خوست څخه راپورونه وایي چې د طالبانو چارواکو په دې ولایت کې یو شمېر ځوانان او مدني فعالان نیولي او شکنجه کړي دي. د خوست پخواني والي محمد علیم فدایی د ځایي سرچینو په حواله ویلي دي چې په نیول شوو کسانو کې د نقیب الله ځلان او راشد هرمان په نوم ځوانان هم شامل دي. فدایی زیاتوي طالب چارواکو دغه ځوانان د ملي بیرغ، ولسمشر غني او منظور پښتون په نوم د ونو د نیالګیو د کینولو په تور نیولي او بیا یې شکنجه کړي دي. په خوست کې د طالبانو چارواکو په دې اړه تر اوسه څه نه دي ویلي. په وروستیو څو ورځو کې د خوست لپاره د طالبانو والي محمد نبی عمری څو خپرونکي وینا هم کړې دي. هغه ویلي دي تر درې ورځو چې د خوست ولایت کې د هر چا په کور بیرغ ځوړند وي نو له قانوني چلند سره به مخ شي. نوموړي په یوه وینا کې ویلي دي چې د حکومت مخالفین د نصر زامن دي او دوی په شکنجو او تیر حکومت په شان چلند ته اړ باسي. ویل کېږي چې د خوست والي د څرګندونې په دې ولایت کې د زرغون خوست له ملي وروسته مطرح شوي دي. په یاده میله کې خلکو د نیالګیو ښودلو اشار کې هم د ولسمشر غني، منظور پښتون او ملي بیرغ په نومونو نیالګي ایښي دي. لیدونکو، له تاسو مننه چې ویډیو مو تر ډېره مو ولیده. د طالبانو د دې چلند په اړه تاسو څه ویل لرئ کولی شئ کومنټ کې ولیکئ. د لا ډېرو ویډیوګانو د لیدلو لپاره د سولافان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.